بسم الله الرحمن الرحيم نن په دانش افغان ټي وي شي د متل په زبان چې تاسو سره خبرې کوو یي چې نه یې وې او نه یې بلې نه یې وې او نه یې بلې دا متل داسې سړی لپاره استعمال شوی ده چې هغه کس بالکل فارغ ای نہ کری کئی نہ بری کئی نہ مزوری کئی نہ دے کور کار کئی نہ نور دا سے ادو چامدنی نے نو کری نے دکانی نے ٹاپری بازی کسان پس حد گیش جی او بیا کور ترا درمی کچے اوخڑو کچے ورکڑو وشا کنی چراغ نکی خپل پروتی خاموش کنجان او کمبل تر سر لاندې کړی ک دنیا کا ته جی پروا نه کوي ک دنیا پورته جی پروا نه کوي داسې سړی پارا بیا بل متل دا یې چې خړوسی خو خړوس بیا بل متل هم مطلب ها دا خړوس بیا ډارن ته هم ویلی سي یاره ته ډاران یې ته بیکار یې ته وې نه یې ته تمکړې نه یې دا سې ګرانو عزیزانو څوک بیا له کور راوځي پین کالی واغوندي سترګې تورې کی مسواک ووهي زلپې واړئ تیل ورکي بوین تیل ولګئ خوشبویو ولګئ او بازار ته ځي بیا دغسې سړي پاره ها دا متل ده چې نه یې وې او نه یې بلې خو دغسې سړی چې څوک په پوزیشن سي ګرځي په غوړو چڼو ګرځي بیا دا سړی په تیارې ناسي یا یې ورور ورته ګټي یا یې زوی ورته ګټي یا یې بل داسې کاروباري چې هغه ورته ګټي خان غوندې راوځي او خان غوندې ځي یا بل یو کس و عملجان نامه ده سراړ ده چې هغه ما ته وایي چې یاره موټر سایکل مې واخیستې چرې دې وایي چې چرې درومې مل ګول ډلته جو وایي چې ګول ډلته خوا درومې چې چا دې سجې تنخواګانې نو ما ورته وخندل ما خبره خو دې وکړي صحیح ده چې څوک ګول ډلته را درومې د هر سړي دې سجې تنخوا ستا او هغه هلته ناسي ګنټه دوه درې تیرې کی بیا واپس کور ته لاړ شي نو ګران عزیزانو دا متل داسې خلکو لپاره استعمال شوی ده وایي چې نه یې وې او نه یې بلې نو څوک چې فارغ ګرځي هغې پره دا متل استعمال ده بیا به موږ تاسو سره خبرې کوو ډېره مهرباني ډېر شکر